अस्सलाम वालेकुम ورسره انشاءالله امید لرم تاسو به خو خیر خیریت سره تاسو د مو یوټیوب چینل ګورو حسن افریدي دا نن چې کوم زه ویډیو جوړم دا به پښتو کې جوړم څنګه تاسو سکرین باندې ډیزاین ګورو دا مو یو موبایل کې اپس ته جوړ کړی دي دا تاسو جوړوي شو دا ډېر اسانه طریقه ده دا یو اپس ته هغه کې تیار ډیزاینونه دي هغه کې سره تاسو چینج کو دا ویډیو ډېر امپورټنت ده دا تاسو اخري پر یو ګورو بل مرګرو سره شیر کو نن تاسو ته مکمل طریقہ خایم چې دا کوم اپس ته دا تاسو څنګه ډاونلوډ کوو د کې څنګه تاسو کار کوو که تاسو د مو چینل په سبسکرایب کړئ نه نو لازمي سبسکرایب کړئ او مرګرو سره شیر کړئ ټول پہله خو تاسو لوډ شو پلی سٹور ته او دې کې تاسو ولیکو اردو ډیزاینر دا اپس مو ډاونلوډ کړئ دا تاسو وین ډاونلوډ کو چې کله تاسو دا ډاونلوډ کو هغه نه بعد به تاسو اوپن کو بیا نو تاسو ته سکرین باندې لیدل شي دې کې نیو ډیزاین ऑनलाइन डिज़ाइन माई डिज़ाइन और कंटेंट्स ट्यूटोरियल और माई फोल्डर دا شپږ قسم کې تاسو راغلي دي دغه کچې د تاسو خپل ډیزاین جوړوي شو نو نیو ډیزاین ته بلوډ شو او کته سوچ نه مت بالکل طریقہ نه رسي یا مت پاده نشته نو تاسو بس ډایرکټ آنلاین ډیزاین ته لوډ شو اوس دا آنلاین ډیزاین ما اوپن کړو تاسو ته سکرین باندې لیدل شي دغه تاسو کا سی وی جوړاو سی ته اپلای کوئ شو که تاسو چې بزنس جوړاو دکان مو دا یا چاته ته آرډر دی کو نو بزنس کارت ګوري دځ کې هغه ولا چینجینګ کوي شي تیار ټمپلیټ دا ډیزاین ولا د کې صرف تاسو چینجینګ کوو ور سره لاندې فود ولدي که تاسو چې برګر دکان یا چاته ته ویلو چې بھائی مو د پر یو ډیزاین جوړ کا نو د ځینې تیار ډیزاین راخسته شو سره پکې چینجینګ کوو هغه دکان نه مالک او هغه چې کوم اډ د اده کې ور کوي شو ور سره که څوک د کومي پارټي سره تعلق لري که آی پی ټی آی سره وي که آی ان پی سره وي که آی جی آی سره نو تیار ډیزاین د نه تاسو راخسته شو هغه کې چینجینګ کوي شو او زه تاسو ته یو جی آی ولا راخلم ډیزاین اوس دا مو جی آی ولا تیار ډیزاین راوخستو دغه تاسو لیدای شو چې هر څه تیار دي دغه چې کوم مولانا صاحب تصویر د کتا سو چې دا دی وی او د سره تاسو خپل تصویر لګو عام لګوي شو او کتا سو چې مولانا صاحب تصویر لري کو دی په خپل لګوي شو عام تاسو اډ کوي شو نو اول خو تاسو ته یم ک مولانا صاحب تصویر سره تاسو خپل تصویر لګاو نو هغه طریقه ته خایم تاسو لوډ شو اډ نیو تا ګیلری ته بلوډ شي د دې ته یو تصویر راوخه سلیکټ کا څنګه مو راوخه ستل دا ګورو سایز به وړي کو تصویر ته تاسو کوم زم फायदा درکې اځ کې به تصویر ولګو دې سره تاسو خپل نام لیکو نو اب تلوټ شي اډ ډیزاین ته دا تصویر طریقہ کو تاسو ازدا کړه چې څنګه مو سلیکټ کړو او څنګه مو ایڈجسټ کړو اوس دې سره ز خپل نام لیکم نو اب تاسو اډ نیو تلوټ شو او اډ ټیکسټ باندې کلیک کو که تاسو اردو کې نام لیکو که تاسو انګلیش کې لیکو آی تاسو مرزي ده ما خو مولی کله اوس زه دی ولا فونټ چینج کام نو فونټ باندې کلیک کې دا فونټ مې سلیکټ کړو ٹھیک ده څنګه تاسو ګورو چې دا فونټ مو چینج کړو اوس دې ز کلر چینج کام نو کلر ته بلوډ شي نو ګورو دی ولا مو وایډ کړو خو دی ولا چې کوم شیډو دا هغه ته هم ز کلر ورکام ویل چې وایډ خدا خو وایډ لیدای نشي دا ګورو شیډو کلر مو بلیک کړو ٹھیک شو کنه اوس که تاسو یې چې دا کوم شیډو کلر مو ورکو دا لاونه هغه شي بولډ شي لګوري نو دې طریقې سره تاسو نام لیکای شو او خپل پکچر هم اډ کوي شو سارا قبل مر اگر وی هغه والا پکچر هم لګوي شو هغه والا نام لیکای شو اور دین علاوه کدی کې تاسو شعر شاعر لیکو نو هغه هم لیکای شو هغه طریقه مې تاسو ته وخلا نو دا چې شو دا یو پوسټ په تیار هغه کې مو صرف دوا شاین اډ کړو دا به جن ته سیو کې اوس مخکې روان د ستر اختار نو هغه دې پر تاسو ډیزاین څنګه جوړاو راشه هغه ته حکایتم ځخایم دې کې تاسو وګورئ د اختر ډیزاین تاسو راشته دي کنه لیکلي دي عید ولا نو دې کې تاسو ته کوم خواندر کې هغه به تاسو یو راوخلو کې مو ته دا
اوس فان راکړو د ډیزاین والا. عید مبارک. سمپل ډیزاین د خو ډېر مزیدار ده. د کوم پکچر ده دې په ځای خپل پکچر ولګو ریپلیس ته بلور شي. دا تاسو ګورو د ډیزاین مو جوړ کړی لکه تیار ډیزاین دا سره پکې مو پکچر ویل کړو او د نامه چینج کام ایډیټ ته لاړ شه. د عدنان جاوید په ځای خپل نامه ولیکي. نو دې طریقې سره تاسو چینجینګ کوئ شو. تیار ډیزاین د هغې کې تاسو چینجینګ خپل کوئ شو. نو دا ډېره اسانه طریقه ده چې تاسو خپل هم زده کو او ملګرو سره هم شیر کو. تاسو د اپس نه فایده اخیستل غواړو نو دا اردو ډیزاین اپس چې کوم نه دا تاسو خپل موبایل کې واچو ملګرو سره هم شیر کو. دا تاسو ته ډېره فایده درکوي. تاسو ته چې د دکان ته تللی ضرورت نشته. تاسو کور کې کینو که تاسو ته سی وي ضرورت شي که تاسو ته د اختر ولا ډي پي ضرورت شي که تاسو فیسبوک دی پر څه ایډ ورکوونکی ده نو دا اپس نه ډېره فایده اخیسته شو. نو زه امید لرم چې تاسو به د ویډیو نه ډېره فایده واخلو او ملګرو سره به هم دا شیر کو او دا وګونه کوم یاد ساتو.